اهدنا الصراط المستقيم بیان ستاسو په مخ کې را روان دی. عزیزانو صراط مستقیم عربی کے سب لارے تو ہوئی اس زدان کو ایگم چدے مسلمانانو دا سب لارے نہ مطلب غالباً سے سرکی ہو پلنا لارے اور کسے اگست لکھو سرے تان تپو سکی جو ڈب گرائے تکم لار تلے اور چور توے چگ سم لار تلے دنے گا مسلمانان دا پوئے گی جس سم لار جوڑے دے لار ہوتے ذکر چه ورز پا ورز ده قوم حال چه گوره نو پنا پا خدای دا که لگم سڑه زان تا انسان قدره وی او د دې قوم کرکتونو تا او د دې قوم حرکات او سکنات او توغوري ناغبا چرن دا نوې چې دا قومم د خدای بنی آدم زکا چې د خدای بندا هغه چاته وایي چه داغه پا جون که دا خدا بندگی وی چه دا چا پا جون که دا خدا بندگی نی آ دا خدا بنده نی آغا دا شیطان بنده داغه جون چه دا آغا رسوائی او ذلت وی داغه جون دا انسانانو دا شریفانو جون نی نن د دې قوم جون چې دې کتا سو ورته وګورئ دا د یو شریف قوم نه دی ا بیا خبره ده چې مونږ په داسې ملک اوسېږو چې چرته د خدای پوخ دغې هغه ځان ته شریف او معزز وي مونږ داسې ملک کې اوسېږو لیکن معزز او شریف چه دے اغا چا توائی چه دا اغا پا جون کے دا خدای بندگی چا جون کی چه دا خدای بندگی نہیں یا دا خدای بندہ نہیں دا خدای بندگی عزیزانو اغا وقت کی پتہ لگی چه سڑی باندے امتحان راش خدای بندگی دغه ته نه وایي چې د موس ټیم کې مانځه ته لاړو د حج موسم کې حج ته لاړو وغیر خدای بندگی دې ته وایي چې یو سړی په یو ګناه قادر شي یو ګناه باندې پیخ شي مثلا ځوان او ته په زنا قادر شوي او ځان دیو ساتلو چې زه د الله بنده یم او الله دې کار نه منې کړي ته پغلا قادر شوې پردي مال خوړلو باندې قادر شوې او ځان دیو ساتلو چې زه د الله بنده یم الله د پردي مال خوړلو نه منع کړي
دا اللہ بندگی دیتا ہوں. نازیدان و عرض میں داؤ چی زمون جن کی دا اللہ بندگی نشتا. عبد عربی کے غلام توائی مونگ دا خدای عبادی یعنی دا اللہ غلامانی. غلام اغا چاہتا وی چی یو سڑی زر خرید اغسطے وی و بای اغسطے کم سڑے چی تا پا بای زر خرید اغسطے او اغسطا دا فرمان مطابق کارونا نکے تب یو منٹ منساتے پاٹکی بے خرچ کے یا بے اوشن. نو مونگ دا اللہ عباد یو او داغه دا فرمان نا باغیانی. نو چه داغه دا فرمان نا باغیانی نو مونگ دا اللہ عباد نش. چه دا اللہ عباد نشو نو مونگ بندگان نیو مونگ درندگان. بلکہ مونگ نہ درندگانم خدی داغی پجون کم بندگی شتا. سمرہ حیوانات چی دی دا پچوبیس گھنٹو کے سیوا دا خوب نہ یو سکنٹم دا اللہ دا ذکر نہ غافل نہیں. سمرہ حیوانات چی و ام من شیئن الا یسبح بحمد ربه. یو شے داسی نشتا چاگہ دا اللہ تسبیح نہ ہوئی. ار شے دا خپل شان مطابق دا اللہ سنا ہوئی او دا اللہ ذکر. واحد شے انسان دے چاگہ دا امتحان پا وقت کی دا اللہ نہ غافل شے. مونگ ٹول دا سا یو ما ہندے ملاو تقریر بے کول یو بزرگ پلار تیرے دونوں چوے کت خلق دیر ناس دی او دے لگیا دے ورتا تقریر. آ بزرگ چوکتن آگا ہوئی چھے کم زیکی دا اللہ بیان کی گی التا دا اللہ رحمت وری گی. دلتا بیان کی گی او پدی مجلس رحمت نوری گی چدا چل سن. لاڑو دا ملا کورتا دروازہ کے ادرے دو آگے خزے ورتا سو خیر روی سن ویل نال روٹے روڑا ویل نفر نسلہ والا آڑی ویل یو پختن اکم کا جواب دے رہا سب پختنہ کی وستاد دے خاون سا عمل دے اگر ورتل گورے نا جماعت کی تقریر کئی لگیا دے ویلنا تراغب و الارم چی ترسو دے رہا تا حل نہیں ویل. اگر ورتل ولار بے ویلے آؤ ویلے چہل را باندی وینو دا زما سرو گورا رستو نیرانا کٹ کرے دا ماس خطن چی دے راشی نما ورطا دا شرابو گلاس تیار کرے اگا گلاس اس کی او باجر آوالی نو ٹول اشپا دے باجر گئی او زورتا گڑے گا دایا من وے شراب چس کی چو ہوئی
ودا ٹکے او کی چراوڑا کا گلاس خدا غفور الرحیم دے اف ابو کی وے خدم بیگال چراشی خورے او دا ٹکے تو وقت کی او کی چ خدا غفور الرحیم دے نو تو ور تو وے چ غفور الرحیم خدا خو قہار او جبارم دے درحم سرا سرا گرفت او پکڑے دا سے دے چ سوک رونی سی بیا تے سوک لا سو لے نش بدا ٹکے ور ما سوتن چرا گیا خدے تے چراوڑا گلاس خدا غفور الرحیم خدے ورتوے خدا غفور الرحیم دے وہ خدا خوب قرآن کے دام ویلی دی چی ان بطش ربک لشدید اے پیغمبر استاد خدا نیول داسی دی چی او زلے رونی سی بیت سکھ لاسو لینش کا غفور الرحیم دے نو قہار او جبار ہم دے چھ دائے ورطا ہوئی ا گلاس پزمک ہوئیشت ویل خواہ بس توبہ ہوئیشت یو افتہ تیر افتہ پسا بزرگ بیا پلارا تیرے دا دے تقریر کئی چی تقریر کئی نو چی گوری پا مجلس باندے در رحمتون و باران نا بزرگ کور تلارو خد تیوی مبارک شخورے از ما ٹکے دی ور تکڑے ویل چی ستا ٹکے میں ور توکو نو گلاسی پس بکویشتو تو بھئی نو زما دیدانو عرض میں داؤ چی دا گناہ پٹیم کی کتداؤے چی خدا غفور الرحیم دے تو خدا قہار و جبارم دے رانی والا و گرفتی بیادا سی دے چی سوک اخلاص ہو لے تا سوکو رہے یو بیماری دا کینسر ورد چاہتا چی کینسر بیماری ہو لگی مالدار سڑی تو لگی لندن تے بود لندن کی آپریشن اوش لندن ناکام شی امریکے تے بود امریکہ کی آپریشن اوش او یائے دا لندن نا مر روڑی او یائے دا امریکے نا مر روڑی یو کینسر بیمارے علاج ترو سپورے پمخ دزم کا اس طاقت علاج ایجاد نکو یو کینسر بیمارے نوازیدانو پخوانو بزرگانو چت سے ویلی دی اغا داسمان ٹکی دی مولانا روئی چو قضا آیت طبیب ابلہ شود چو قضا آیت طبیب ابلہ شود آن دوا در نفع خود گمراہ شود چی قضا راشی ڈاکٹر کمکل شی نا پویش پتہ ورتا نہ لگی چی دے دکھ میں پرزے کار پرے ہو کلے یو رکی گلوکوز ڈرپ ورخی جئی کلے بل رکی ورتا ستن ہوئی کلے بل ورکی ستن ہوئی چی ساتھی وزی بیا ورتا تو پونا پی ہوئی جڑے ادرے دو چی بیا روان شی دا غر روح اسمان تر سیدلے دے پی دل تا تو پونا نو مولانا وی چی چو قضا آیت طبیب ابلا شود
آن دوا در نفع خود گمرا شود از قضا اسکن جبی سفرا فیزو روغنی بادام خشکی میں نمود سکنجبین د سڑی د سینے نہ سفرا لری گئی چه قضا راشی بوتل ورا روا سفرا بے نور زیاتی روغنی بادام د سڑی سر نہ خشکی لری گئی چه قضا راشی بوتل پیارا وا خشکی بے نور زیاتی تاسو خیال اگر کم قوت او طاقت تے چه دا اللہ رانی ولی سو خلاص کی شتا سو دا اللہ رانی ولی ایت سو کچھ دے وجنا عزیزانو صراط مستقیم اپی جمل سملار چاہتو ننستا دا ٹول پاکستان بیڑا تباکی گی لگیا بیڑا ہے تباہ کی دا قوم بچی دا ہلاکت پہ پلیٹ فارم گرزی ننستا پٹول ملک کی دا کنجر توب و دا ڈم توب و دا عیاشے مرکزی کولاو دی تب زوی دا کم کم کنجر توب نہ بچ گئے کم دم توب نہ بے بچ کے سنیما نہ بے بچ کے بلیٹ نہ بے بچ کے میوزک سنٹر نہ بے بچ کے ویڈیو گیم نہ بے بچ کے بلو پرنٹ کا تو نہ بے بچ کے دا کم کم دم توب نہ بے بچ کے نند سنیما گانو حال ورشے یو گوری ورش آغا گیٹ جالائی چکم دا سنیما پلیتا لگی دری دا غیر دننا چکم فوٹوان دا کابلائی پا سنیما کی لگی دری دی دننا آغا تشریح در توزف دی ممبر نشم کولی اللہ پاک دے اگر خلق پخلا گون کی او پستر گو دیڑان دکی چھ کم خلق دا پاکستان دی حکومتونو تم خوال چھ چا دا بی دینے دمرا آزادی ور کرے دا او دا عیاشے او دا ڈمتوب او دا کنجرتوب دمرا آزادی ور کرے دا چھ دا قوم بچی تباہ و برباد شو آغا ورزی اور رسالہ رات چاہو کو پدے ملک کے زمان دا ملک دا دار الخلافی نم اسلام آباد دے سنام ہے اسلام آباد پا اسلام آباد کی یو کالج دے چاہی کی جنکے والکان گڑ وٹ سبق ہوئی او پاغی کی رنبنے ٹریننگ چی دے آغا دا گڑا ور کرلے کی استاد ملک دا معززین و لنا چی دی آغا فخر کئی پدے باندے چی دا مالور پا گڑا کی فسٹ را ہے کالج کے فسٹ را لہا سکل کے فسٹ را لہا دا خو عام شہر ہے دا خو دا دے دا سٹماری دا زامن و لونم دی پکی تا پوش ہوئی تیر ورزو کی میں یو سڑے اولی دی دکاندار دی یو جنہ روانا و پلار دی دا سو دا دا پلانی دکاندار دو دو بیردہ دی بار سم یو ہنہنہ یو
یا چرته دی ول مال دی ول دا دولسم کې سبق تعلیم خش دی خش ستاسو کپاره دی دا تعلیم خش تعلیم تعلیم ستا په ملک کم زه دی د تعلیم خوستا د ملک نه جنازه وتا ستا په ملک په درې څلوېښت کاله کې تا سرک جوړول نه دي زده کړي یو بلډنګ نقشه ته نن نشي جوړولی یو ډیزاین نشي کولی هغې له د بار ملک سړي راغواړي یو ډیم چې جوړې هغې له د بار ملک سړي راغواړي ستا ملک کې تعلیم کم دی تعلیم خو نه مذهبي تعلیم شته او نه دنیایي مذهبي طالبان وګورئ والله که په ذره باید ریبو کړي مذهبي طالبان دوره به وکړي او په ترکیب او په صیغه نه پوهېږي د منطق یو قضیه نشي جوړولی نو د مذهبي تعلیم هم د ملک نه جنازه ووته او د دنیایي تعلیم هم د ملک نه جنازه ووته ستا ملک کې تعلیم دی که تا په کالج کې هلکان او جینکۍ په یو بینچ باندې کینولي اور او بدې یو ځای کړي دي هلته تعلیم کی مذهبي طالبانو ګوره اے پدی زی بیدا ٹوپئی تنگو پینسو پرتک بے چولی چوڑی دار پیس پرتک دیتا دا سوے مونگ دا طالب گرے زمانہ ہو پا خدای قسم پا دی جماعت کے دې جماعت کې وا او لوی گواه غدا غټ کې ناشته کمانځنه پس هم یقین نه راځي تپوس کې سړاو روټه بم د ګرمۍ او پړاو مدرسې ته بم منډه کول یو لوی لنګرای و د خټو جوړا دی کې بم مرچ کې او ټکولو سړا روټه بم مونږ خدا سي طالب بری دا بار پټو کې باغونو دې ته بلاړو سبق بم یادولو د پټي په پوله بتلو را دوا یال تنه بم چې پانی رو شو کولی هغې سره بم د روټه وکړ نن چې د طالب کټ وګورې بستره یې وګورې بالښت یې وګورې سټوپ یې وګورې چاجوش نو چې دی ته زه ګورم ما ته شعر را یاد دي چې طالب خاورې به ملا شي طالب خاورې به ملا شي په کتاب پروت یادوي شین کی خالونه دا شین خالی چې دی بار په سره ګرځي او ورته ګوري دی د دا غني په کتاب نه شي بزرګونو وګورئ په کال کې فارغیږي په زرګونو یو مدرس خو پکې پیدا کړ نو عزیزانو د تعلیم خو جنازه ووته تعلیم دی چرته نو دا ملک دې په هر حیثیت تباه دی او لوی سبب د ښځو ازادي ده د ملک د هلاکت سبب بم د ښځو ازادي ګرځي تکړه شي مونږو مراسم مسته ګورو بچی چا تبخه کی مولوی غلامت سے بوی به بچی دا الله استاسو جنگ دینو ګورو چې څوک به ګټي
اللہ استاسو پہ جنگ ہے، اللہ دا پاکستان قوم پہ جنگ ہے، گورو چسوک بے گئے. اللہ وی خز مرو باسی بار تاسو روئی استے. اللہ چوئی کرنا فی بیوت کننا ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولى. ٹھیک دا تاسو روئی استے. اللہ وی دا سرود نظام بچ ساتائی. حضرت عمر بچی سرود واوری دو غگونو کی بے گتی ورکی وی بے دا آواز چی چرتا اور دی کی گی التم لانت وری. نن ستا ٹول ملک دم خانا دا کنن دا، ار کور دم خانا دا کنن دا، ار نو تو آیا چی 24 گھنٹے پہ یو ملک لعنت وری گی، اگا ملک لبا خدا خور سنگا. پر ان رات دا عرب سعودی عرب نے یو خط راگلے، خط کی لکلی دی چی مولانا صاحب دا خدا خاطروں کا وہ پاکستان کی بلو پرنٹ کیسٹ جوڑی گی. بلو پرنٹ بتا سو پینے گی، اگا کیسٹ جوڑی گی او اگا بیا پٹی سعودی عرب ترا جی او پا سعودی عرب کی اگا کیسٹ بیا چلی گی. نو تو آج دا پاکستان دا بلو پرنٹ کیسٹ پا کعبہ کن چلی گی او مدینے تے مست. نو دا کم ملک گنا چ مکہ و مدینہ محاصرہ اکڑا، اگر ملک مم خورز گو آ 400 پوڈرو کسی خوے کا نا چ دے خلق کو بلی گل. اس بلو پرنٹ کے سٹ گل تجوڑ کی دا جینا کو دا لکانو او بیائی مکی تلی. روزانہ تاسو گو رہی پا دے ملکی چھے جنگ پسشی دے، جنگ پا دے نہ دے چھے ملک نہ بی دینی ختمہ کئی، جنگ پا دے دے چھے تکوشا و ٹٹو مالا راکا. نواز شریف سرا جنگ چھے دے اگا پا دے نہ دے چھے ملک نہ بی دینی ختمہ کا، جنگ پا دے دے چھے رو را سو رضی دے تیری شو تلگ را کشا دب اگیر شو چھے لگ مونگ پا دے لال خان کی جنگ دے. نن تھرو آؤٹ قوم دا پاکستان چ دے آپ دا ملک نہ پی دینا جنگ نہ کری، دا ملک نہ پہ اقتدار جنگ. نہ اللہ دے رحم کئی چسب کی. عزیزانو اعلی طاقت پدے کائنات دا خدای دا. ابل اورز الکان را لے چ سنما کی دسی کی گی او دسی کی گی دسی کی گی. نو ما تا غصم را لے چ خدای دے ہلاک کیا غ سوک چ سنما تے خدای دے ہلاک او دا سنما چتونا پی رو غرزے گا چی ٹول تلان دے دفن شی چی دا خخیدو درکی ملے گا زی ولی. اس ہلتا سنیما خود دے دا آیا شاید ہے، نوالتا خود جنت فوٹو در تنشی لگو لے اس سردم توب بلگئی نو آلا بخلق پشاری گی. دا رامیان چی دی دا لکان دا رامیان دا بے کلیمے پیدا چی دی چی نا پلا را دا تلو چل ورزی، نا دا خبرو چل ورزی، نا دا سڑی زامن دی دا با منے کئی سو ہاں دا سکے در تا منے کو یو جائے وہی دیو لسو علکانو غگونا پر سوم کہ یو رانال تراغے پر مخمتی لازلہ کا نا یو رانال
اوس هلته چې څوک بندول غواړي آنیسی په اسمبلی کې ورته بل پاس کړی دی چې سنیماله به پولیس نږدې نه شي تلی مونږ چې پکې څه کو کو بدن په دغه اسمبلی دی خدای پاک د خدای د قهر په لپیټ کې راغلی دا اسمبلی ده دا ستاسو ممبران نو څه چې کړي خو مونږ کړي که هر کې ازماس برماس مونږ چې کړي مونږ سره کېږي لګیا توس ما ته ووایه چې په ټانګه کې اوس ته د سړي په ځای بوت کېنې بوت او بوت له په لاس کې واګې ورکړي نو ته په ایمان ووایه چې داس په به په کومه ځي اس پیلا خو سره په کار دی چې آواګه داسې وای چې داسې تا وای چې داسې وای چې داسې تا تا د بوت په لاس کې چې دی آواګې ورکړي دي د ملک نو لکه بوت چې پرانو سترګو دی الله دې د رحمان بابا خاور په جنت خاور لکه بوت چې پرانو سترګو دی اسے ز په بیدارای کې وړ خواب یم لکه بوت چې پرانو سترګو دی اسے ز په بیدارای کې وړ خواب یم غزا وشو کا گفتار کوم په جبا ز رحمان چې کردار نه لرم کذاب یم دمرا دمرا ستر کے غڑے وہ پرانو ستر گو دی کنی منگ اغ بوتان نازیدانو اس دی جماعت نا یا زماد دی آواز نا یہ سب نکی گیا سیا دڑا بڑا ستے چستا سو مخ کے اوباسم وہ خدا تا گو رہی چی دا سمر خلقو تا زما آواز رسی نو سسڑی توب خوزان کے پیدا سد سڑی زامن خوزان دی که ده زوی واده دی التا سوچو که چه ما تا ده سری زوی که ده پکار دی که ده لور واده دی التا سوچو که چه ما تا ده سری زوی که ده پکار دی او کمر ایدر کیوشی التا سوچو که چه ما تا ده سری زوی که ده پکار دی چه کم کار ده سری ده زامنوی ما تا آغا زما د زوی واده به ته به پکې غلط کار څنګه وکې زړه تا راغواړم نه د زوی واده دی زه رکشه خر بچی ډزې دې ولې وکې جی نه دوځه ته ما په دې خوشحاله بیا دا خلک واده لري زمبای زمبای بکی چراشی پا یو خدا چاچی وری جی خوڑلی چی ما تا دل تلاس رانک کئی دادی وزن دا میرا بانی کم جونی پا را دی وری جونا غل خوراک خواد پا کم واده باندی چی دری درش پی دمی گڑی شیوی دا غینا غل خوراک خواد چی غل دیرن تلار شی غل اخری آغتی خواد من را من کو من دا دا پیغمبر فرمان دے دا غا حکم من را من کو من کرن فلیو غیر بیدی ویلم یستطی فبلسانی ویلم یستطی فبقلبی یو شے بلاس نیو نشی منی کولے بجبہ ورطا وائی بجبہ ام نشی منی کولے رکی ورطا را قطع تعلق مالا بدا زو عدل در نشم زما عدل بن راځي خدای دې پدا عمر را خدای دې بنیاد وباس مړی لا در نشم مړی لا بن راځي نا مړی لزی د مړی دوا کې په دین نیت به کې چې دا مسلمانو کومایا کته وې دا کلی کل ولی دا او پلانې دې او ډنګړې دې نو د خپل پنی دې زرا اجر نشته زمړشم چرانه